Bismillahirrahmanirrahim. Nursing the part of biochemistry subject है बाकी नवे यूनिट है कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में नो द कार्बोहाइड्रेट्स के द मुस्तास्ता दो पार्ट्स की कोमा अवलने पार्ट की द इंट्रोडक्शन दे द मोनोसैकेराइड और डाइसैकेराइड बारे में खबर हो बस कार्बोहाइड्रेट चीजें सब याद साथ कम कार्बोहाइड्रेट चीजें द कंपाउंड उनको वालों मुरक्कब था कल जो डेढ़ से एलिमेंट्स राउंड शी ګڼ تعداد باندې دا زموږ سره یو بل څه جوړوي چې هغه ته موږ کمپاوند چې ورته وایي خو کم کمپاوند نه دا ارګینیک کمپاوند دی یاد ساتئ ارګینیک کمپاوند موږ هغه کمپاوند ته وایو یعنی دا هغه مرکبات دي چې په کم مرکبات کاربن او د هایدروجن چې دی جوړ یاد ساتئ ارګینیک ټکی موږ د چا لپاره استعمالو د هغه چا لپاره استعمالو چې کم سیز د کاربن او د هایدروجن چې دی جوړي په بعضې وخت سره اکسیجن چې دی هم شامل وي نو کاربوهایډریټ چې دی دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی په دې کې زموږ سره کاربن دی هایدروجن دی او اکسیجن دی ټیک شو اوس موږ وایو چې دا کاربن هایدروجن اکسیجن چې دی یوځای شوي دي کاربوهایډریټ چې دی جوړ کړی دی خو د ده ریشو زموږ سره څونه ده د ایم سی کیوز لپاره دا یاد ساتئ 1:2:1 اوس کاربوهایډریټ باره کې موږ خبره کوو خو دا کاربوهایډریټ دا چې شی دی دا ارګینیک کمپاوند دی دا موږ له سره کوي یا ساتي دا موږ له راکوي انرژي اول په سر زموږ باډي چې کوم نارمل فنکشن کوي کوم نارمل کارونه کوي هغه د چا د وجې نه کوي هغه د کاربوهایډریټ د وجې نه کوي ځکه چې اول په سر موږ ته چې کوم انرژي ملاویږي د کاربوهایډریټس څخه چې ملاویږي موږ چې کوم خوراکونه خورو د خوراک کې زموږ سره غذایي دي په هغه غذایت کې د ټول اولنې او میجر یعنی غټ ګروپ چې هغه کاربوهایډریټ د سره کې انرژي راکوي دا موږ ته په کوم شي کې ملاویږي ګرینز د مختلف قسم دانې فصلونو د غنم جوار وغیرہ په هغې کې د کاربوهایډریټس فروټس په میوو کې د هغې نه علاوه ویجیټیبل د سبزیانو کې اینډ شوګر او دا زموږ سره په خوږو کې ګرین فروټس ویجیټیبل او شوګر ټیک شو دا خبرو شو چې کاربوهایډریټ کمپاوند دی دا زموږ سره کاربن هایدروجن اکسیجن نه جوړ دی ریشو زموږ سره دا ده د ټول نه غټ کار دا دی چې دا موږ انرژي راکوي او دا زموږ سره په دې سیزون کې چې دی موجود دی ګرین فروټس ویجیټیبل اینډ شوګر ټیک شو و دا کاربوهایډریټ قسمونه چې زموږ سره مینلی درې دي خو که موږ ووایو چې کاربوهایډریټ زموږ سره سمپل شوګر دی چې هغې ته موږ شوګر وایو دا اصل کې اشاره ده زموږ چې کوم بلډ شوګر دی هغې ته اشاره ټیک شو او د هغې نه علاوه بلډ شوګر مطلب دا دی موږ د خوراک نه چې کوم څیزونه ملاویږي لکه زه اوس وایم چې کوم مانوسیکرایډ دی کوم ګلوکوز دی فرکټوز دی وغیره دا شوګر چې دی هغې ته اشاره کوي او کوم کمپلیکس کاربوهایډریټ چې دي هغه زموږ سره سټارچز دي نو دا موږ ته ملاویږي د بوټو نه په دې کې زموږ سره چې دی روټس د هغې نه علاوه ټیوبرز موږ ته دغې څیزونه ملاویږي نو کوم کاربوهایډریټ چې تاسو د پلانټس نه اخلئ هغې ته چې دی موږ سټارچز چې دی هغه ورته وhat's the carbohydrate formula sada nazum sarda si koye CnH2nOn याद साले CnH2nOn دا carbohydrate formula دا او په دې کې چې کم n استعماليږي نو دا زموږ سره نمبر اف کاربن اتمز دي په دې کې پرس کومه څه انساید لګو نو هغه به موږ د فارمولې مطابق لګو هغه د مانوسیکرایډ دي ډایسیکرایډ او پالیسیکرایډ موږ هغه ته ګورو د دې n په ځای چې موږ نمبر چې هغه لګو چې نمبر اف کاربن اټم چې دی زموږ سره څونه دي نو اوس د دې ټایپس دي د اولنې ټایپ زموږ سره د مانوسیکرایډ دا مانو چې دی دا موږ وایو سمپل ټیک شو یعنی سمپل شوګرز یعنی سمپل کاربوهایډریټ چې زموږ سره دي هغه مانوسیکرایډ ټیک شو د دې لږ انټروډکشن چې دا زموږ سره سمپلیست فارم دی د کاربوهایډریټ د ټول نه سمپل کاربوهایډریټ چې دي هغه زموږ سره مانوسیکرایډ دي د دې چې کوم مالیکیولز دي هغه زموږ سره سنگل شوګر مالیکیولز دي ټیک شو ها اوس دا مانوسیکرایډ زموږ سره راغونډېږي او دا لکه کاربوهایډریټس نور قسمونه چې دی جوړوي نو ځکه موږ وایو چې بلډینګ بلاکس مطلب دا دی کله چې یو دیوال جوړېږي تاسو یو خښته کېدی بله خښته کېدی بله خښته کېدی نو موږ سره د هغې نه چې دی غټ بلډینګ چې دی جوړ شي نو دغه شان دا بلډینګ بلاکس دي دا راغونډېږي او دا د کاربوهایډریټ چې کوم کمپلیکس فارم دي کوم غټ قسمونه دي نو دا چې دی هغه جوړوي ټیک شو ها اوس دا موږ په څه باندې کلاسیفای کوو کلاسیفای on the basis of number of carbon atom چې دي هغه زموږ سره څونه دي نو د هغې په بنیاد باندې دا موږ د دې کلاسیفیکیشن کوو
د مانو سیکرایډ چې د دې ځان خپل قسمونه دي هغه قسمونه د سبب بنیاد باندې دي هغه د نمبر اف کاربن اټمز په بنیاد باندې دي پای کې یو زموږ سره د ګلوکوز سیکوي د مانو سیکرایډ قسمونه زموږ سره څو درې دي یو ګلوکوز دی دویمه فرکټوز دی درېمه چې د ګلکټوز دی ګلوکوز زموږ سره په څه کې دا زموږ سره په فروټس کې د هولي ګرین ویجیټیبل سبزیانې د دې چې کوم ډایګرامز دي د دې چې کوم سټرکچر دي هغه ته ما خو په دې کې تاسو به څه هغه انټروډکشن درکوم زموږ سره چې کوم فرکټوز دی فرکټوز زموږ سره په میوو کې د هغې نه علاوه په ګرین کې په ویجیټیبل کې هم زموږ سره موندل کېږي د هغې نه علاوه بل زموږ سره ګلکټوز دی نو ګلکټوز چې دا زموږ سره په څه کې دا زموږ سره په ډیری پروډکټس دي هغه څیزونه چې هغه زموږ سره پي دي یا د پيونو چې کوم نور څیزونه جوړیږي نو په هغه څیزونو کې زموږ سره د مانو سیکرایډ کوم قسم دي په کې ګلکټوز دي نو دا به چې د یاد ساتي ګلوکوز فرکټوز او ګلکټوز دي چې د فرق کوي اوس زموږ سره ډای سیکرایډ دی ډای سیکرایډ زموږ سره څنګه جوړیږي 2 مانو سیکرایډ یونټس زموږ سره 2 مانو سیکرایډ شکل راغون شي نو داخل چې کوم کاربوهایډریټ جوړ شي هغه ته موږ ډای سیکرایډ وایو لکه پای کې زموږ سره ګلوکوز دی فرکټوز دی او ګلکټوز دی ټیک شو نو دا ګلوکوز فرکټوز وغیرہ دا څه زموږ سره راغونډيږي د دې چې په بدل کې کوم سیز راځي هغه زموږ سره ډای سیکرایډ لکه څه کوي یو زموږ سره د ډای سیکرایډ قسمونه زموږ سره درې دي سکروز لیکټوز او مالټوز ټیک شو نو اولنی قسم چې د سکروز دی سکروز موږ څه کوي ټیبل شوګر کم چینی چې تاسو استعمالوي کا عام شوګر چې د چینی کې استعمالوي هغه ټیک شو دا د چا نه جوړیږي د ګلوکوز او د فرکټوز نه ګلوکوز او فرکټوز څوک دي د مانو سیکرایډ دا غوښنه نو بل قسم زموږ سره لیکټوز دی لیکټوز زموږ سره پسې کې د پپیو دا زموږ سره چا نه جوړیږي دا هم د مانو سیکرایډ نه جوړیږي د کم یونټس نه کله چې ګلوکوز او لیکټوز راغون شي دا زموږ سره لیکټوز جوړي درېمه زموږ سره مالټوز دی مالټوز زموږ سره 2 ګلوکوز مالیکول زموږ سره 2 ګلوکوز مالیکول دي دا زموږ سره په مختلف قسم پښتون چې کوم دانی باغی کې وربشي چې موږ متوایو باغی کې نو د دې فارمولا زموږ سره صدا C12H22O11 دا چې د ډای سیکرایډ فارمولا C12H22O11 نو کوم چینی چې تاسو استعمالوي هغه د کاربوهایډریټ کوم قسم دی هغه زموږ سره ډای سیکرایډ دی ټیک شو اوس د دې درېمه قسم چې دی درېمه قسم چې دی پولی سیکرایډز د دې پولی مطلب دی ډیر یعنی ډیر شی مانو سیکرایډ یونټ چې دی هغه زموږ سره چې دی راغونډيږي او هغه د پولی سیکرایډ چې دی جوړي نو دې د وجې نه دي چې دی موږ کمپلیکس کاربوهایډریټ چې دی هغه ورته وایو ټیک شو لکه د دې مالیکول دی ملټیپل شوګر مالیکولز لینک ټوګیدر ډیر شي شوګر مالیکولز چې دی هغه د یو سره چې دی لینک شي هغه زموږ سره د کاربوهایډریټ یو قسم جوړي چې هغه موږ پولی سیکرایډ وایو ټیک شو وځ د دې دوه مین خبرې دي چې هغه اهم دي یو انرژي سټوریج دوا پولی سیکرایډ قسمونه داسې دي چې هغه انرژي سٹور کوي یو ته موږ وایو ګلایکوجن او بل ته موږ وایو سٹارچ ګلایکوجن زیاتره هیومنز او انیملز کې استعمالېږي او سٹارچ چې دا په پلانټ کې استعمالېږي نو دا دوه قسمه ګلایکوجن او سٹارچ چې دي د پولی سیکرایډ دي د دې کار دا دی چې دا انرژي سٹور کوي او چې کله د ارګانیزم ته ضرورت وي بیا ولا ورکوي دوه پولی سیکرایډ داسې دي یو زموږ سره کایټین او بل سیلوز دا په مختلفو ارګانیزم کې استعمالېږي او د هغوی د جسم په مختلف اعضاء چې دي د هغې په جوړولو کې هغو له هیلپ ورکوي یو کایټین دی یو سیلوز دی ګوره ګلایکوجن سٹارچ کایټین سیلوز دا پولی سیکرایډ دي ګلایکوجن او سٹارچ چې دی دا انرژي سٹور کوي کایټین او سیلوز چې دی دا مختلف قسم سټرکچر جوړولو کې چې دی هیلپ ورکوي نو دا صرف د کاربوهایډریټ انټروډکشن او بیا چې د دې کوم سټرکچر دی چې د مانو سیکرایډ سټرکچر څنګه د ډای سیکرایډ د پولی سیکرایډ که په دې کې هر څه راځي نو هغه مختلف قسم سټرکچرز یا د هغې فارمولا چې دي او انشاءالله تاسو ته بلې ویډیو کې کوم دا صرف جست انټروډکشن چې تاسو په سمجھ کې هغه لږه آیډیا چې دی هغه راشي تھینک یو ډېر